Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Atul Nawal, Mosara Khadim Ulema, Jinab Qari Saeed Mansoor Sahib Mosara Vilorda, the 2020 Sira-un-Nabi Jalse Pabariki Baha Akhbalo Hayalot is Horwuki. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Awal Nazarta, dear Shukariyan Takam, Futamuta Kimati Timurakalo, the Hari Jalse to Akhbar Pitch in Awarada, the Tokyo for Satasara, the Jalseka Unka Halutawan Kanada. اور دا جلسہ 2008 نو بگم کی شروع کړی دا انا مخ کی 1954 پنچنور کې کېدل بیس کړه پنچنور کې حالت خراب شو 2006 کې پوتیش والا چې کې وښه والا سب کې پوتیش وا او 2008 کې په بگم کې شروع شوی دا الحمدللہ دې جلسې کې موږ سره هر سنی قوم خو اتفاق سره ولور دا مالی جنې تعاون سره کړه دا خو بیا ته په وسط سره ټول دا خپل درخواست کوو دې جلسې کې موږ سره برکو شرکت هم وکایو اوالی تا هم سره هم کایلی چې موږ نامیدو او چاته دي د دې کې تقریبا 12 13 لک په خرچا کیږي دا به تاسو ته ایم دوه سره تاسو په مدد سره بتا ځه ان شاء الله خدای پاک سره سره وي او د دې کې موږ سره ډېر همت کوي او هیلپ سره وکایو خیر صاحب جل صاحب څو تاریخ نه څو پرې وي او کله وي ان شاء الله عزیز اکتوبر 27 تاریخ نه مدوی بجې شو کیږي او 29 اکتوبر دې بجې ان شاء الله دعا کیږي او د دې کې هغه علما کرام چې په فطر کې تاسو لیدا شایو تھینکس جلسہ ب دی بگن بقام مسجد مستشیل پہمدی بکی گی موسرا جناب یوتھ ویلفیئر آرگنائزیشن صدر محمد قاسم صاحب لوڑ دا آپ ہم بھی خبر یوں کی کر سے موږ سره تاسو ته ورو وکړ تاسو په تاسو سره ودا جلسه ان شاء الله کیږي او تیر جلسه کې محمد اجي دي چټکل ونه په هغه وخت نیمه ته تقریبا 56000 روپے ملو شي وي او دا جلسه کې موږ سره پر کول همت وکړ خو تاسو سره وکړ تاسو سره ودا جلسه ان شاء الله سره تاسو کیږي ثانکس الله جزا خیر دیر کی مو سره دی یوت ویلفیئر ارګنایزیشن صدر جناب محمد قاسم صاحب لوړ دا غبا د خپل حیالات اظهار وکړي بسم اللہ الرحمن الرحیم زم محمد قاسم دی یوت فیئر آرگنائزیشن صدر نن نو دفت کے رجام شو دی مور جمع کولی مقصد دا ہو کر روان کم جلسہ دا سیرت و نبی دا کم سو چو کو دا دی مذہبی پر ازادا ندا ہر کولی کی گی پر دا بگن کی دینا مختی بکنی چنور کی دا اس پر بگن کی گی پر اخفل تنظیم ترا پنا کری سب ترا دامو لگا هو کولو خبرې مو کولې لکه دا مو شور ټي وی کې یقین مو وی کړو چې ان شاء الله تنظیم تر په تاسو سره کومه من د تړې دین مخ کې ما کړی بیا بیا سره کو زه یو ریکوست کوم لکه دا یو مذهبي فریضه یا ته د بهار سوره کسون دی نه دا مو سره ملي تاون مو کې دې ملي تاون په واجی منی به ته مو کومه جلسه د بخې تر کې سره تیر شي زه او خلکو ته دا ریکوست کوم چې هر ځکې دی هغه خپل وخت نا وخت وکړي او موږ سره په جلسه کې شرکت وکړي او دې جلسه کې شرکت کول د دې مذهبي فریضه ده والسلام ثانکس ډیره مهرباني